بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نننې چې زمونږ کوم کلاس دی، کوم ټاپک دی، هغه دی زمونږ سره سلیکټ. او په سلیکټ کې دی زمونږ سره ګرو، سیمیلر، ترانسفارم سلیکشن، لوډ سلیکشن او سیو سلیکشن. انتهایي اهم ټاپک دی. لاول به تاسو څه چلو کې، لکه مثلا یو چیز به ته روشت کې زوم شیره، دا زمونږ سره دا ایفل دی، دا زه لوډ کوم چې دا زمونږ سره شیشه شي راشي. اوس که تاسو خیال وکړئ چې سلیکټ راشي، زموږ سره دا آپشن شي شي، دا زموږ سره هایډ دي. دا به په کم دوران کې شو کیږي چې کله موږ راشو په دې باندې کلیک وکړو، دلته سلیکشن وکړو. لکه اوس مثلا ما سلیکشن وکړو، اوس د ګرو خصوصیت په دې ځای کې که تاسو خیال وکړئ، یو طرف ته ګرو دی، ګور دا زموږ سره شي شي شو شو شي. دا یو چې دی نو اوس هم زموږ سره هایډ دی. دا به موږ شو کې انشاءالله په ډیټیل باندې روان یو. ګرو خصوصیت زموږ سره دا دی چې دا کم سلیکشن تا کلی دی، ته وایي چې دې ځای په شان تا کم بل رنگ والا چیز دی، لکه پدې کې چې دا کلر څومره دی، نو دا دې ته چې شي شي یو قسم لا ورولاندې شي، یعنی اکسپینډ دي شي یو قسم لا ګرو دی وږي. نو ګوره د څه چلو کو دې ځګن نه دې ځګن کور دا کلر تقریبا یو شان ته، نو د څه شي شو ګرو شو. بیا په مزید کلیک وکړه، نو ګوره دا به چې کله د دې کې څومره کلر د دې په شان ته مشابهت خوړو، نو دا به ټایم ټو ټایم چې شي کیږي یو قسم لا ګرو کیږي. بیا کوته وی چې یره سیمیلر یار د دې په شان ته چې څومره دی هغه دې سلیکشن دی باندې ته کلیک وکړي، نو ګوره په دې ځای کې خیال وکړه دا ځای کې کنټرول زیرو ګوره دا ځای زموږ سره نه دی سلیکټ. خو چې کله زه په سیمیلر باندې کلیک وکړم، ګوره هغه به زموږ سره شیشه شي دلته سلیکټ شي. بیا لاړ شه په سیمیلر باندې کلیک وکړه، نو د دې په ذریعه باندې به زموږ سره شیشه کیږي یو قسم لا. ته وایې چې یاره زه دا کوم سلیکشن دی چې دا زه ګرو کوم، یعنی سیوای کما. یا ته وایې چې یاره په دې کلر کې په دې کم ایمیج چې ما اخیستی دی چې په دې کې کوم کلر سیم دی، سیمیلر دی، چې هغه سلیکشن زموږ سره وشي، نو د دې په ذریعه باندې زموږ سره شیشه کیږي سلیکشن کیدی شي. بیا به تاسو په دې باندې دا دایره غونته کې نشان واخلئ، را به شي سلیکټ ته، او په سلیکټ کې به لاړ شي ترانسفارم سلیکټ ته. ترانسفارم سلیکشن چې دی دا موږ ښه په ډیټیل باندې دلته په دې ایډیټ مینیو کې ویلی یو، یعنی په دې ځګن کې تاسو خیال وکړئ، په دې ځګن کې اگین دی، سکیل دی، روټیټ دی، سکیو دی، ډیسټارټ دی، یعنی مختلف قسم کې زموږ سره په دې باندې موږ په ډیټیل باندې کلاس اخیستی. د دې خصوصیت څه دي؟ د دې خصوصیت زموږ سره په سلیکټ کې د ترانسفارم دا دي چې ګوره ته دا اوس روټیټ کولی هم شي. خیر ته کوئ چې څنګه تاسو روټیټ کول غواړئ، کنټرول زیډ، نو تاسو دا روټیټ کولی شئ. د دې نه علاوه بیا دی بل زموږ سره دې باندې ډبل کلیک وکړئ، بیا راشي سلیکشن ته. په سلیکشن کې دلته تاته وایي چې لوډ سلیکشن، او بل دی زموږ سره سیو سلیکشن. د دې خصوصیت زموږ سره څه دي؟ لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره دا مې د دې ځګنې پورې سلیکشن وکړو، بیا مې د دې پورې سلیکشن وکړو، بیا مې د دې ځګنې پورې سلیکشن وکړو، بیا مې پکې دلته سلیکشن وکړو، او بیا مې پکې دلته سلیکشن وکړو. یعنی دا ما مختلف قسم کې سلیکشن وکړو. چې کله ما سلیکشن وکړو، نو زه به لاړ شم سلیکټ، او په سلیکټ کې به لاړ شم چې سیو سلیکشن. د دې خصوصیات څه دي؟ د دې خصوصیات زموږ سره دا دي چې کله زه دا سیو کوم، ما څه کار وکړو زه ټایمه پورې، او زه وم چې یاره دا کوم کار ما سیو کړی، چې یاره هغه کار ما ته بیرته واپس راشي. لکه دې له زه نوم ورکوم چې اے بی سی، او دا ما څه شی کوم سیو مې کوم. چې کله ما سیو کوم زه اوس کنټرول ډی وم، اوس زه رالګم په دې ځای کې ما مزید نور کار وکړو. لکه مثلا دلته مې دایرې جوړې کړې، دلته مې جوړې کړلې، دلته مې جوړې کړلې، دلته مې جوړ کړې، مختلف قسم کې ورک ما وکړو. خو په دې کې ټایم ډېر وو، ته اوس وایې چې یاره ما کوم پریویس سلیکشن کړی و، چې یاره هغه سلیکشن زه بیرته راواړم، آلرېډي خو ما سیو کړی دی. نو لاړ به شي سلیکټ ته، په سلیکټ کې به لاړ شي دلته داری زموږ سره دا آپشن چې و، نو دا زموږ سره اوس ویزیبل شو. نو تاسو به لوډ سلیکشن باندې کلیک وکړئ. چې کله په لوډ سلیکشن باندې تاسو کلیک وکړئ، د ګوره د ډاونلوډ تیره پی جی پی جی په پام کې، دا زموږ سره ډاکومنټ نیم و، او موږ چې ولا کم نیم ورکړی و چینل اے بی سی. اوس چې په دې باندې زه کله کلیک وکړم، نو زما سره به دا سلیکشن ختم شي، او د دې نه مخکې چې ما کوم سلیکشن کړی و هغه سلیکشن به شیشه شي را واوړي. ګوره دا سلیکشن ما کړی و کنه، نو زما سره خود به خود دا سلیکشن شیشه شو را واوښتو. نو دا زموږ سره شیشه شو، دا زموږ سره په سلیکشن کې هغه ورک شو چې یاره موږ به کلر څنګه ګرو کوو، به سیمیلر به موږ څنګه کوو، ترانسفارم کوو به څنګه، لوډ سلیکشن به څنګه کوو، او لو سیو سلیکشن به موږ څنګه کوو. نو دا ټولې طریقې موږ په نننۍ کلاس کې ډسکس کړي. ان شاء الله به په دې پسې چې کوم نیکسټ مینیو دا نو هغه د موږ سره فلټر، دا به په نیکسټ کلاس کې ان شاء الله خبرې ډیټیل باندې ډسکس وکړو. په تاسو په دې باندې دا پریکټیکلی ورک وکړئ. تاسو کوشش وکړئ، ما تقریبا 11 کلاسونه دې نه مخکې واخیستل خبرې ډیټیل باندې،
لکه تاسو هغه سټپ بای سټپ ښه په صحیح طریقه باندې سټډي کوي، یعنی تاسو په پریکټیکلی ورک وکړئ، ان شاء الله څه مسله به درته نه وي. فوټوشاپ یو ځان له دنیا ده، خو چې څومره انټرست تاسو په دې کې اخلي هغومره به دا تاسو دلچسپی هم پکې پیدا کیږي او کمال هم په تاسو حاصلېږي. نو ان شاء الله چې څه مسله ونه تاسو زما نه اېنی ټایم تاسو کولای شئ. د نن ورځې لپاره به دا کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.